د سپینګیرو په ټوله کې د یو ځوان په جنازه کې ودرېدم، زه په هېڅ نه پوهېدم، په قطار کې سمېدم چې د خیاله ووتم، یو تکبیر ته رسېدم، بیا په سوچ کې پرېوتم چې هم دغه زندګي د دنیا ټوله دړې وړې، نو بیا ولې کې جګړې، ښه هوښیارې ښه پوهېږي که پیسې دي که ډالرې که بنګلې دي که موټرې که کالي دي وي د زرو یا په جیب کې ملغلرې، که بادشاه د زمانې وي ستا په وړاندې وي لښکر، ستا په وړاندې نوکران وي په زرګونو غلامان وي، ستا بچي د شمېره اوزي په لکونو خاندان وي، ستا د ناز سندرې وایي هر طرف ته بلبلوان وي، ته یو ځوان یې ښه تکړه یې، په دولت باندې پوره یې، جسامت باندې پوره یې، اخوت باندې پوره یې، په طاقت باندې پوره یې، نو قبر ته وړی نه شي مړی یو جوړه چپړې، نو بیا ولې کې جګړې، ستا پټو باندې جګړې وي، پیسو باندې جګړې، په روپو باندې جګړې، په اوبو باندې جګړې، په بچو باندې جګړې، لور په لور به وي جګړې، کور په کور به وي جګړې، څوک د پلار سره جنګېږي، څوک د ورور سره جنګېږي، خواښې پاسې په جګړه د انګور سره جنګېږي، منځ کې هېڅ خبره نه وي، په تاویلو باندې جنګ وي، په ماویلو باندې جنګ وي، نو ښه درته معلومه ده چې چا ځان سره وړې، نو بیا ولې کې جګړې، دا منم لالچ به وکړي، د غنم لالچ به وکړي، ستا مالونه به سیوا شي، جدادونه به سیوا شي، ته ملک به شي د کلي، ستا خیالونه به سیوا شي، دلته دا خبره واوره، په رښتیا خبره واوره، دا دولت په پاتې کېږي، دا عزت په پاتې کېږي، جسامت په پاتې کېږي، اخوت په پاتې کېږي، دا طاقت په پاتې کېږي، دا راحت په پاتې کېږي، ځاني به دې پناه شي، دا ځواني به دې پناه شي، دبدبه به دې پناه شي، دا خاني به دې پناه شي، دوستان به دې د بل شي، نوکران به دې د بل شي، غلامان به دې د بل شي، یو هفته کې به تهیر شي، ماشومان به دې د بل شي، دا پیسې به پاتې کېږي، دا ډالر به دې پناه شي، دا بنګلې به پاتې کېږي، دا موټر به دې پناه شي، دا جمشید به پاتې کېږي، دا ساګر به دې پناه شي، نو دنیا ټوله پانی ده مړه چا د خپله کړې، نو بیا ولې کې جګړې.